الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم د سبا تلويزون قدر من لدونکو او په خاص توګه د اسلامي خبروي مينوالو السلام علیکم ورحمت الله و برکاته زاول خان زهیدی د اسلام دا دا او ژوند خبرونی کې اساس په چوپړ کېم جمهور دېونی د خبرونی موضوع ده د مزاربت په اړه او مشروعیت او حکم د مزاربات د اسلام د نظر هېله را م چې خبرون اساسو ته توجه او د پام وړ ګیزي او د خبرونی د پایپري جمجملتیه وکي جمهور د خبرونی مينوال محترم مولوي صاحب ګلبدین نصرت یار دې محترم ولایي صاحب ډېر شرغلاس مخ پروین ته وختي موحر کول دراو زه هم <محترم> په خپل واره د سبا دي ټلویزیون ټولو کارکونکو ته او د سبا دي ټلویزیون ټولو لیدونکو ته سلامونه ونه کیلې وړاندې کوم بیا د سبا دي ټلویزیون ټولو کارکونکو نه مننن کوم چې په دې خبرونه کې مونږ ته وخت راک محترم ولایي صاحب لکه ما چې وقدر مونږ لیدونکو ته وړاندې کړ د خبرونه موضوع د مزربت په اړه ده نو په لمریزره که تاسو ورنا و چې موزاربت خپل لغوي او سلهي څه معنی وکومو ماملیت موږ موزاربت وایلس الحمدلله رب العالمین والاقبۃ للمتقین والصلاه والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین وبات مخکې دنه چیز د موزاربت د مشروعیت په اړه خبره وکم یا دی موزاريبت شرایط یا ارکان ز بیان کوم ز رازما یو مقدمیته د منګو تاسې په اسلام کې د هر شی چې دا یو حکمت او یو فلسفه لري نو د منګو تاسې په اسلام کې یو شی ولوکه هر شی وي نو هغه که مثال کثیرت په هغه کې دی انسان دی پاره مادي ضرر وی یا معنوي ضرر وی یا په بل عبارت دنیوي ضرر پکې موجود وی یا اخروي ضرر پکې موجود وی نو دغه چې د اسلام د منګه یا هغه حرام کړه دا یا د منګه تاسو شريعت اقل نه هغه ته د مکروح حکم ور کړ چې دغه شی مکروده نو د موزاريبت په اړه چې موزاريبت د منګه تاسو په شريعت کې د روا شي دا نو د دې پاړه فقها و خپل نظریات لیکلي دي نو زکه په مژموقي یو قاعده ده د فقها او چې الاسل فی الاشیاء الاباحه یعنی <applause> هر شی چې دا مثال هغه اصل په هر شی کې چې دا هغه اباحه ده ترڅو چې یو دلیل یو بل شی موجود نشي چې هغه شی د هغه حرمت بیان شي یا د هغه کراهیت بیان شي یا د هغه شی نو رازو خپل موضوع ته چې مزاربت دا نو د مزاربت په اړه فقها خپل نظریات لیکلي دي اصل کې د معاصر فقها درې شین بیانوي چې یو مزاربت د یو قرارض ورتوي یعنی د قرض ناخسر شوه د بل معامله دا درې وړه شین چې دا د شرکت اقسام دي یعنی یو عقد د شرکت چې په مابین د دوه کسانو کې پیاو مالکی شرکت راضیه یو په تجارت کیو شرکت راضی نو دغه چه د اقسام دی شرکت دی نو دغه مزاربت چه د لغوی له لحاظه د دوا اصطلاح غن موجود دي دي لپاره د لغوی له لحاظه یو اصطلاح د اهل عراق د چه دغه نوې ته چه د یندغه شرکت ته مزاربت وای دی او یو چه د اصطلاح احل حجاز حجازین ورتوی نو دغه نوایته یا دغه عقد ته چې د دوی عقد قرض وای نو چون کې دماغ او تاسې په جامعې کې دماغ او تاسې په ټولنه کې د مزاربت په نامه باندې مشهور دا نو منګ به د مزاربت لغوي او اصلاحي معنی بیان کو نو اصل لغوي معنی د مزاربت یا استلahi معنا د مزاربت اصل ضرب ته وای یعنی فقها بیا وای چې ضرب وسهم فل فل ربح یعنی وشتل د خپل سهم په چشي کې پر ربح کې په دې معنا چې یو انسان چې یو چاته مال ورکووي نو هغه مال کې چې د تجارت کوي او تجارت نه ورسته چې د دې نتیجه حاصلې کې مثال ربح ده یا फायदा ده د مګوتاسی په اصطلاح باندې نو پدې کې چې د خپل سهم مقرره ول دغه تزاربت وی لو غویل له هغه او په اصطلاح کې مزاربت د توای چې مالک د مال یو شخص ته یو عامل ته چې د خپل مال ورکی او د هغه په اختیار کې پری دي د خپل مال چې هغه د د په مال باندې چې د تجارت وکي چې بل اخره فایده دغه تجارت یا نتیجې دغه تجارت د دوی په مابین کې مشترک وي نو فقها یو خبره ذکر کوي البته د منګو تاسو یو خلکو یو عام یو غلطه معنا شاید د ما په نظر باندې خلکو ته استعمال شوی وي چې د مزاربت معنا دا چې فایده او توان دوه دوړو نفر وکي شریک ده اما فقها وايي چې دغه تاوان چې دغه مال ته رسیږي نو دغه تاوان چې د په صاحب مال باندې ده نه په غ باندې د شخص د عامل باندې چې هغه ته پیسې ورکړي اما هغه شخص هغه عامل یا هغه شخص چې دغه پیسې ورکړ شوې ده دغه شخص چې د د خپل د اعمالو یا د خپل د سستی چې د نتیجه د عمومي یعنی په دې معنی چې دای که مقصیر شي یا دای که تاوانی شي د خپل د عمل په اندازہ باندې بده تاوان کیږي اما په مجموع کې زه دا وایم چې دغه نقصان چې د مال ترسیږي دغه نقصان صاحب مال ترسیږي نو اخیری خبره د مزاربت په اړه چې صاحب د کنز د تاریخ د مزاربت کوي دا هغه دات چې ا هغه په خپل عبارتو کې وای هي شرکتو بمال من جانب او عمل من جانب یعنی دا شرکت د دغه مزاربت چي د یو نو یو عقد دي شرکت د چې مال دی یو طرف نه وی مال یو سړي وی او عمل وکارو او په استلا باندې ګرځول دي دغه پیسې یا راوړل دي مال د بل چا لته طرف وی نو دغه د ضغت چې دا مزاربت وې د منګو تاسې دي فقها په نظر باندې محترم مولوی صاحب اصول د شری متفقون علیه اصول اصلي کتاب الله سنت رسول الله اجماع او قیاس نو مشروعیت دغه مزاربت په کوم اساس دي اصول متفقون علیه سبب شوی مضاربه د سی یو عقد د چې مندیدغه ثبوت په دریو څلول څلول واړو ادلو باندې ثابت د البته په کتاب الله باندې هم ثابت د دغه مشروعیت او په سنت او چې احاديث د دېغه باندې هم ثابت او هم د رقم په اجماع صحابه باندې د دېغه مشروعیت ثابت او هم د رقم چې د په قیاس باندې هم د دې د مشروعیت ثابت ده فقہات چې د ذکر کوي د دې د مشروعیت په اړه باندې یو دوه آیات مثال راوړي چې هغه آیاتونه دادی چې الله جل جلاله په قران اعظم شان کې فرمایي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم وواخرون یضربون فی الارض یبتغون من فضل الله دا البته په سوره مزمل کې الله جل جلاله فرمایي نو وای دغه کسان چې دوی ابتغاء دی رزق کوي او په لار دی خدای پاکي یا مثال پزما کوي خدای پاکي دوی خوريږي اول ته چې د ځان ته رزق غټي نو دلته فقها وایي چې دغه آیات نه همده استنباط کوي چې یو شخص چې مال دی بل شخص اخلي په مزاربت باندې او د ورزي مثال یو کشور ته یو مملکت د دا د سفر کې یو هغه جینه چې د امل دي تجارت راوړي او هغه چې د خرسي به لاخره फायदा او फायदा د دې چې د پخپل منځ کې نسب کوي يا مثال درې سلسه کوي نو دغه آيات نه چې دا دغه مشروعيت د مزاربت معلوميږي او هم دا رقم الله جل جلاله په بل ځای کې فرمایي چې فاذا قضيت الصلاه فانتشروا في الارض وابتغوا من فضل الله نو دغه آيات نه هم چې د فقها وايي چې د قديمه زاربت مشروعيت چې د ثابتيږي يعني دلته هم چې د ابتغاد رزق دا يعني طلبول دي رزق دا طلبول دي فضل دي خدای دا نو بعد انسان طلب دي رزق دي حلال رزق وکی نو دغه مزاربت چې دا, دا هم طلبول دي رزق دا حلال رزق دا نو فقها وايي چې دغه ايت نه هم چې د مشروعيت مزاربت ثابتيږي په احادیثو کې ثبوت د مزاربات هغه هم ثابته ده حضرت ابن عباس رضی الله تعالیهما دی فرمایي وايي حضرت عباس بن عبدالمطلب د چې با د کار دا او چې د با مال ور کړ چاته مزاربات باندې عمداه مزاربت چې موږ تاسې په خپلو د فقهاو په نظر کې پیژنو یا په خپلو متونو کې پیژنو امداره رقم مزاربت په هغه وخت کې وو چې بیا به حضرت عباس رضی الله تعالی عنہ د بثکاو چې شرطونه به کې خوده مثال یو سړی ته وایي مال ورکړ په مزاربت باندې نو هغه باندې به دا شرطونه کې خوده چې دا مال به ته په بحر کې نکوزي یعنی د بحر لاره باندې دغه مال نه انتقال اي یا په یو کند کې به ته انځي چې مثال البته کومې کندې دي یا لار د مثال چې البته غلره نش یا د تمل لټن کې او هم دا رقم دا شرطونه به کې خود په تور د مثال باندې چې کچیر ته کوم حیوان اخلي نو دسی حیوان وا نخلي چې دی هغه په خيټه کې بچي وی البته د زکه د قصابي د پاره یا د بلشي د پاره د غختي مال واخلي نو دغه شرایط بعد کې خود نو همدغه شرایط خبره چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ورسیده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دا خبره ورسیده نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم اجازه ورکوه د عمل به ښه تر عمل ده او د کار چې تاسې کوي وی کوي نو د دې د حدیث نه ثبوت دی مشروعیت د مزاربت راځي همدغه رقم یو بل حدیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې ا سہیب رضی الله تعالی عنہ دی فرمای و ای ثلاث فیهن البرکه در شین دی چوی پدی کی برکت موجود د دی الله جل جلاله الله جل جلاله په دی در شینو کی برکت ته چی یو چی شدا البیع الى اجل بیع چ د تر یو نیټه پورې البته بعض وخت کی د سړی سره پیسې نوی مثال د دی د قرض معامله کوي اغه یو مال اخلي بیا ورزی اغه مال خرسي نو پاست یا غن چې دا کله د फायदा وکړل یا نقصان وکړل ورسته دی غن چې د دی بیا ورزی غمال غته ورکی نو او بل دوام شې چې دا هغه چې په دې شی کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ویل دي اول المقارزه او بل چې دا قرض ورکول په دې کې هم برکت ده او دریم شې چې دا وختل البر بالشير للبيت العلي البه دا خل تول یا غډول دی غنمو دی وربش سره د پارا دی کور د خپل دی نفاقي دی پارا نه دی پارا دی خرڅول نو دغه چې غډې په دې کې هم رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې برکت دا نو مقصدم دا و چې دغه مقاریزه چې په دې حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ذکر کړی دا نو ګوري چې دغه مقاریزه فقها وایي چې د مطلب چې دغه مزاربت ده البت خبري به ډېر نه وکدو د اجماع په غا باندې چې دا په اجماع باندې هم د مغزربت ثابت د زک ډېر صحابي کرام البته فقهاو د نمونه ذکر کړي دي چې یو په هغه جمله کې حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها هم دا چې د اغمال دی یتیم دا چې دا چاته په مغزربت ورکوږي چې تاسو په دې مال باندې تاسو فائدہ وکي او په دې مال باندې تاسې تجارت وکړي چې دغه ګټه تاسې تزیاتش محترم اولي صاحب کاته سوال خدمتونه لیدو ګټه درسي وران دي کی چې حکمت او فلسفه چې شته چې الله جل جلال جلاله دغه مزاربت مشروع مش ګڼوي البته د هرشي حك... دپار یا حکمت او یو فلسفه موجوده وي نو د مزاربت د حکمت او د فلسفي په اړه علما وایي چې ګوره الله جل جلاله چې د دسي د اجتماع یا د انسانانو د نظم دی برابرولو دی, دی, برابر دی پاره چې دا ډیر شایان دی چې هغه د منګو تاسو په شریعت کې مشروع دی چې ترڅو د د اجتماعي یا ژوندۍ د انسانانو منظم تری شي نو د حکمت او فلسفه د مزاربت چې دا څه حکمت لري یا فلسفه لري فقا هواي واي حكمت او فلسفه دي مزاربت د دفه دي ذلت او دي فقا يا دي تنگسيا دي فقراو يعني يو انسان به چي دا هغه مال لري او يو انسان به چي دا هغه مال به نه لري اما جسمي قوت بل لري چي يو کار وكي نو هغه شخص چې مثال جسمي قوت لري يا مثال قدرت د دغه لری چې یو کار وکي اماغه پیسې نه لري نو د دې لپاره چې د اجتماع یا د انسانانو ژوند صحیح طریقه باندې تیر شي او صحیح برابر شي نو همدا چې دغه حق چې د مشروع ګرځول شوې ده چې یو انسان چې توان د جسمی نه لري هغه به مال لري هغه د مال بلت یو چاته ورکی هغه چاته دی ورکی چې هغه توان د جسمی لري او فقیر ده چترڅو هغه د پمال باندې کار وکي هغه یو خو دي تنګسیا او دی فقر دی ذلتنا مثال دی غشي خلاص شي او بل چې د دیدغه انسان دی پاره چې دا صاحب دی مال دا صاحب دی ثروت دی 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 پاره هم چې دا رفح راشي دا چې د دنیوي فایده او دی غری پاره د مزاربت او فلسفه هم همدا ده او یو چې د اخروی فایده د صاحب مال دی پاره چې د مال ورکی یو فقیر ته او غا فقیر چې د په مال باندې غا کوي تجارت کوي او فایده او تاوان چې د مثال دغه انسان ترسي په استلا باندې نو اخروی فایده چې د فقها وایي چې دغه انسان چې د مال یو فقیر ته ورکړي نو دا سبب دی چې شي ګر زیاده لیدا سبب د دفع د فقيه یا سبب د دفع د فقر ګرځېدل د انسان لپاره نو د دې دی لپاره چې د ثواب الجزيل فقهاوي چې د انسان لپاره ډېر یو لوی ثواب د یو لوی ثواب د انسان ته مرتب کی, کی چې الله جل جلال جلاله د ته اخروی ثواب ورکړي یعنی د اخرت لپاره ذخیره ګرځي الله جل جلاله نو دغه لپاره دی چې د دغه دی حکمتو په وجبه باندې چې د مزاربت دې موږ او تاسو په شریعت کې راواشه وینه محترم مولوی صاحب د اسلام له نظر هر فریضه چې د شرایط لري چې پر برسد دغه شرطو هغه فریضه صحت پیدا کوي نو مزاربت کول باید کوم شرطونه ولري او پر برسد کوم شرطو مزاربت صحت لري مزاربت هم یو عقد دی او عقود د جملې نه نو د هر عقد چې د لکه سرقم چې تاسو ویلې نو دا هم شرط لري او هم ركن ركن لري نو هم شاید چې د صحت ولري یا فساد ولري دغه شیان په هر عاقد کې موجود دي نو د مزاربت شرطونه چې دی هغه بیا فقها په دری حسابي تقسیم ای ځکه چې په یو عاقد مزاربت کې دغه شیان حتم من موجود وي یو عاقدین موجود وي او یو را اصل مال موجود وي او بل چې دا رب ح چې د غره اصل مال راس المال, المال نه لست رازيد غشي موجوده نو هغه شرایط چې د عاقیدین ودي هغه فقها وای چې دا هر یو باید صلاحيت دی توکیل ولري یعنی صلاحيت دی وکالت ولري کولای شي چې یو څوک بل څوک وکیل ونی شي نو دغه صلاحيت چې څوک ولري دغه شرط مزاربت ده باید سړی صحیح وي یعنی مجنون نوی لیونی نوی یا صغیر نوی چې د خپل په نفع او ضرر باندې پونشي نو دغه شرط چې دا د فقیدینو کې باید حتمًا موجود وي او بل رسول مال کې شرط دا چې ګوره فقها ذکر کوي چې یو مال چې یو انسان یو چاته د مزاربت په هغه باندې عقد باندې ورکی باید دغه معلوم وي د یو شرط او بل شرط دا, دا چې دا باید دا ارای نی یعنی داینی شی نه وی دسی یو سړی نش ویل چې مثال دما پیسې چې دی مثال د فلانی سړی هغه پیسې ته واخله ورشه په دې باندې مزاربت وکه نو دا چې دا د مزاربت د صاحی نو زی بیاغه د حواله صاحی ته زی چې دغه انسان دغه پیسې اول د ته حواله کوي او پس دیغه نه بیا د اجازه ورکې چې ته ورشه مزاربت په دې باندې وکه نو دغه شرطونه پر اصل مال کی وو او پر ربحه کی چې هغه یا هغه فائدہ چې دغه مزاربت نه لسته راځي په دې کې هم فقها دا دوه شرطونه لګولې دي چې بعد هغه حا ربحه چې منځ تر غلې ده نو دا بعد معلومي یو او بل چې د دا دغه شی بعد معین وي یعنی عینی شی وي اگرکه هغه دین نوي په دې په دې معنا باندې چې د سینې شیکه ده چې یو انسان وای چې ما د تا په مال کې چې دا تجارت وکړ اما دومره پیسې دې ما فلاني سره دې دومره دې فلاني سره دې دومره په په فلاني باندې دي نو دغه شای چې د راټولوي او بیا چې د دا دې په خپل منځو کې تقسیمې نو دغه چې د یو شرط دې مزاربت چې دغه شرط کې کمی راځي نو بینه ان فقها وايي چې باید دغه مال چې مثال دغه رف حدا نو دغه باید معلومي او دغه باید عیینی شي وی او یو شرط بل چې فقها پر اصل مال کې وزا کوي هغه شرط دا د چوي هغه شی چې یو چاته په مزاربت ورکی د باید مقدور التسلیم وی یعنی سړی کولای شي چې تسلیمی کی یا دا د چبيخي دغه مال ورته وس پاري د تسلیمی کی نو دا شرایط دي دي مزاربت او یو رکن دي مزاربت دا رکن خو رکن دي مزاربت دا فقهاوي چې دا اغه دا ایجاب او قبول نو دي ایجاب او قبول دي لپاره چې دا ځانته الفاظ موجود دي فقهاوي چې دي مزارف دي مزاربت دي لپاره الفاظ امدا قابلیت ایا مثال دغه دغه خبرې دی يا راځیتو يا دغه کلمات يا مثال په نورو وقودو کې استعماليږي نو د مزاربت لپاره هم دغه الفاظ استعمالي مهترمه مولوی صاحب په وسیقه قوانینو کې شرکتونه په پنځه قسمه ذکر شوي دي لکه شرکت سهامي ورته وي تزامونی لیمټید او بل شرکت په نام ده مختلف نو ایا دغه شرکتونه هم په باس کی دغه مصاربت شامل کیږي کنه البته دغه وزایی قوانین قوانین او خصوصا په تجارتی قوانینو کې چې دغه شرکتونه موجود دي او د خلق دغه شرکتونو کې کار کوي نو د البته یا درې قسمه یا څلور یا پنځه قسمه دغه شرکتونه چې دی مثال شرکتي تزامونی د شرکتي سهامي د شرکتي محدود المسؤولیت یا لیمټډ یا غیره غيرا غیره شاندی نودا فقہات معاصر وای چې دغه جملې نه وهبت الزهیلی د خپل کتاب کې لیکي چې دغه شرکتونه د هم د فقهاو په نظر باندې دغه د مزاربت په عهد کې داخله البته بیا هغه چې د ځانته اقسام دي یا دغه وزئی قوانین او دغه لپاره اقسام قائل شوی دی په څو قسمو باندې تقسیم کړي دي اما د فقهاو په نظر باندې دغه شرکت د مزاربت زکه دغه شرکت د تزامونی یا شرکت محدود المسؤولیت یا بل بل دا ټول پاک د مزاربت کې یا د مزاربت په چوکاټ کې داخله دي محترم مولوی صاحب د شرکتو په اړه تاسو قدمونه تا معلومات وړاندې کړل نو تاسو وایئ چې کوم مزاربت مو د فایده مزاربت ویلیسته البته د فاسد مزاربت په اړه فقها ډیر وسی نظر بیان کړه او ډیر وسی نظریات لري یو د هغونو د مزاربت د فساد چې هغه فاسد مزاربت منغو تاسو پیژنوا هغه دا د چې یو انسان صرف یو بل انسان ته وایي چې دغه مال دی ما ده نو پدې کې به ما او تاسو دواړه ګټ باندې کار کو نو फायदा او توان به د موند او تا په مابین کې مشترک وي نو دغه مزاربت چې د فقها وايي دغه مزاربت چې د دغه فاسد مزاربت د ولی زکه دلته د صاحب مال چې د خپل عمل هم کوي او مال هم دیده نو دغه بل انسان چې د سره مثال کوم کوي یا د سره چې د مال دیده چې د انتقالې د خووا خونه نو داغه په عقد مزاربت کې یاد مزاربت په معنی باندې د سړی مننه پیژنو بلکې دا دغه انسان چې د فقها وايي چې دا دسی یو مثال لري چې یو سړی په اجاره باندې نیولوي نو دا خپل دی عمل او په اندازہ باندې چې دا هغه انسان چې بل انسان د مستحق دی اجرت ګرځي بیا دا هغه ته اجره ورکي صاحب دی مال اما په عقد مزاربت کې ناراضي او اقدس صحیحه د مزاربت فقهاوی چې هغه مزاربت توایو مونږه چې په هغه کې دا ټول شرایط موجود وي او هم دا رقم چې دا پدی کې رکن چې هغه مهم شي دا په یو وخت کې دا باید موجود وي نو دغه شرایط په پوجباندی یا دغه ارکان په وجباندی چې دغه په مجموعن په یو وخت کې راشي نو دغه تجدید یمنګه ام صحیح مزاربت یا عقد مزاربت صحیحه من غویمه محترم مولوی صاحب مزاربت کول په یو اسلامي ټولنه کې څومره مثبت اخیزه پر هغه ټولنه لري او په مشروع کار کې دا کول سي چې اخیزه ولري البته لکه څ سره رقم چې ما مخ کې هم ویل چې دا یو شی چې مشروع وي یو, چی چی یو شی چیرواوی د موږ تاسو په شریعت کې هغه چې د په یو جامعې کې ک هغه باندې عمل وشي یا هغه تطبیق شي هغه ډیر مثبت نتيجه لري یو د هغه نه خو ما مخ کې هم تاسو ته ویل دي د مزاربت د ثواب اړه لکه سره رقم چې ما مخ کې اشاره وکړه ګوره یو انسان چې یو چاته د مزاربت د پاره مال خپل ورک یو دیغه په اختیار کې پرې دی چې هغه اغب په باندې عمل وکي هغه باندې کار وکي نو پدې کې چې دا دوه فائدې مرتب کیږي یو फायदा خداده چې دغه انسان دغه ثروت یا دغه مال چې د لکثر رقم چې نن سبا خلک په سودی بانکو کې خپل پیسې کړي نو دغه ثروت چې د زیاتۍ دی د مزاربت په وجو باندې او احمد رقم ابل انسان چې هغه فقیر د دی هغه فقر چې د رفقې یا د هغه فقر چې د فکې هغه چې د ثروتمنګي نو د دې دغه په خاطر باندې ګوري چې دغه د ماته توصيه چې د مسلمانانو لپاره خصوصا هغه خلکو لپاره چې هغه ثروتمن خلک دي هغه دا ده چې دغه پیسې چې خپل پیسې دي حلال لار نه غټلی او هغه چې د سعودي بانکو کېګدی نو د هغه نه خبره ده چې باید دغه خلک د مزاربت ل لارې خلکو ته پیسې توزیږي او خلک په د بانکارو کې چې هم د دوی مال زیات شي ثروت زیات شي او اقتصاد د دوی چې د پیشرفت وکی او هم بلخا هغه فقرا یا هغه مساکین یا هغه بیوزل خلک چې په جامعه کې موجود دي هغه هم ثروتمند شي نو د دې دغه دی دیپارټمنت د بایټ منګوتاسي کوشش وکول کو. ټول مسلمانان چې یو شی چې حتممن به هم زه تاکیدن دا خبره کوم چې کوم شی چې د منګوتاسي په شریعت کې هغه رواوی نو په هغه کې ډیر حکمتونه او ډیر فلسفي او ډیر برکت موجود وي نو ا هم دنیوی او هم اخروی هم د دنیا فایده پکوي یا هم د اخرت نو د هغنه چې خلک په نورو جایو کې پیسې خپل مصرفوي نو د هغنه چې د په دې عقد کې یا په دغه لاره چې خلک خپل پیسې خلکو ته وروس پاری او په دې باندې عمل وشه د بهتر عمل مهترم مولوی صاحب دوه نفر عقد کي عقد مزریبات ا چې مال یا پیسې د یو نفر دي او کارکول د بل نفر پخټ کړي و سره نو دا مال یا دا شی چې ولې سړي ته سپارې ده د شی د بینځي نو دا خساره د دی آیا پرادوار نسب کیږي چې باید یو طرف د خساره د مال ورک د د نظر چې د او وهبهه الزهيلي په خپل کتاب کې لیکي د په تعریف د مظاربت کې د وای وای دغه کوم تاوان چې رسیږي د صاحب مال لپاره ده یعنی د په مال کې چې کوم تاوان راځي کوم نقص راځي کوم خساره وريدي دغه خساره چې د مربوط د صاحب مال د چې صاحب مال په دغه شی پر دغت کی او دغه نقصان په مجموع کې د صاحب مال لپاره ده اما دغه کس د عامل د څومره مسولیت لري د صاحب مال د مال په مقابل کې نو دا دمر مسولیت لري چې د کچیر ته د ثابت شي چې د عمل یا د سوستیا باعث د ګرځیدل د چې دغه صاحب مال د دي... صاحب مال په مال کې نقصان یا zarar واقع شو د دومره اندازی ته دغه انسان مسولیت لري اما دغه نظریه چې منغو تاسې وایو ایا د په خلکو کې دغه عام ریواژ ګرځېدل د چي مزاريبت په دې معنا چې फायदा او توان کې دواره شریک دغه نظر چې د وهبت الزهيلي په نظر باندې دغه نظر یا دغه مفکوره غلطه ده بلکې بیا هم تکرارنن زه د وایم چې دغه انسان چې مال ورکړای دا یو چاته نو دا ټول توان د مال چې په دي مال کې د غره اصل مال کې کوم تاوان راځي د صاحب مال پورې اړه لري او دغه تاوان چې د باید صاحب مال پر دغت کې اما هغه تاوان چې مثال د د عمل دی و چې نه کمیو کاستی فکر هغه لیدا به مربوط عامل. دا دا پوري پوري. دي عامل یا هغه چاته چې د پیسې ورکر شوی د دغه پورې مربوط مو محترم ولي سب یو بل پښتنه چې زما وس فیاص ته تسو قطرمل دونکو ته وای چې په دغه عقد مزربت کې چې یو طرف مقابل دی و پات کې ایا دا غوا راسه دا غ سړی کول شي هغه وخت د ادامه ورکی هغه کار پیښوسی کنه دا په مجموع کې په عقود کې بعضی عقدونه دي چې مثال هغه عقد موروسی دي یعنی په میراث باندې هغه ځنته نور عقدونه دي اما په مجموع کې دا اکثرا عقدونه چې د مثال عقد وکالت یا عقد بیع ده یا بل شی ده یا بل شی ده چې کله یو جنب یا یو طرف د وفاتکی یو دغه عقد چې د انتهاء ته رسیدي یعنی اخر ته رسیدي نو د عقد مزاربت هم هم دغه یو عقد ده کچیرته مثال یو انسان یو چاته پیسې ورکړي وي د مزاربت په وجبه باندې نو کچیرته یو طرف د مړکیږي د عقد مزاربت دا چې د انتهاء ته رسیدي اما هغه کوم مال چې موجود دا یارب هم موجود دا یاره سول مال چې موجود دا نو دا خو د ورسو دپار د ضرورت چې دا, دا, دا بایټ صاحب د مال ته ور کی زکه ان دا حیثیت د دي دین لري په دې سړی باندې چې د سړی وفات چې دا د هغه شخص نه چې د پیسې اخیستي د مزاربت په وجب باندې نو دا حیثیت د دی دین لري په باندې چې د گویا دین اخیستي دی یو چانه او دین چې د بیا دی هر شي نه مقدم د بیا چې دین اول ورکوړې شي پس د هغه نه چې مثال دای کوم وسیټ لري بل شي لري بل شي لري نو دا وسیټ بیات ورسې پځي کی نو د هر شي نه مقدم دین د دا بیات دین ورکوړې شي نو دغه وجنه بیات د مزاربت مال چې موجود ده نو د دې بیات د صاحب مال سره تصفیه شي خپل را سولمال هم صاحب مال واخلي او کوماريب حچه من سره غلې د دادم باید وخل محترم مولوی صاحب ک تاسو خپل وینا وقدر مولویونکو ته په دې اړه چې مزاربت کول په اسلامي ټولنه کې ډېری مثبت اغیز لري او به اسکیږي چې په ټولنه کې اقتصاد او تجارت پرمختګوي چې په دې اړه کې قدر مولویونکو ته وینا ولري ميران دیمه وینا لیدونکو ته دا, دا چې باید البته هر څو چې هغه ثروتمنده که هغه مالدار ده که هغه تاجر ده نو په مجموع کې زه دا وایم چې باید زن د خپل د شریعت په با اصول باندې پوه کي او هغه شے یا هغه کار یا هغه عمل چې د موږ تاسې شریعت هغه راوکړي ده او مشروعیت لري د منګو تاسې په اسلام کې په هغه باندې باید عمل وکي البته په ظاهر کې به زده وایم چې یو انسان کچیرته مفت کلذي د منګو تاسې د عوامو پیسې په لابل کې خپل پیسې په بانک کې کدي او د هغنه چې د مثال سودي نفع اخلي نو دغه سودي نفع اخیستل د منګو تاسې په شریعت کې حرام ده او دا ډیر مذموم یا بد عمل ده نو دې هغه نه چې یو انسان دې سودل دې بانکول لاله ريزان تنه فراکشکاجي او په هغه کې خپل نه بو... نه ويني چې پدی کې ماده په ډېر نه فده یا ز پدی باندې ثروتمن کېګه ما یا اقتصادي من کېګه نو دې هنر عبادت دې مزاربت لاله لري یا د نور شین چې دی اسلامي بانکداري چې ورته وایي اسلامي بانکداري نه مراد فقها وایي یا ټول مسلمانان په دې مفکوره دي چې اسلامي بانکداري امداده چې د مزاربت د حق یا د شرکت د حق نه چي دا من سره راځي چې په دې کې مثال ټول شرایط او ټول خبره موجوده دي نو دغه لار نه باید انسان د کوشش وکړي چې ځان ثروتمند کړي او دغه لار نه باید ځان دا نفحه سلکی محترم مولوی صاحب تاسو نه ډیر مننه چې مشخ پرورونی طرف راغلاست او زموږ پرسون ته مو د قران او حدیث پرانې ځوابونه وایي تاسو نه هم ډیر مننه کوم چې په دې خبرونه کې تاسو مونته وښه راست تاسو نه قدر منل دوکو مشخ پرورونه دلته وپای ترسی چې او تراتني کې خبرونه پیری هیڅ به اساس ودرنه چوپړ ته ځیږي تاسو په لوی امير احبان ختایس پرم الله مو مس